سلامونه خو بولیدونکو نن درته د پانا ډکدا ستان لارم تماده تر پاره سره ملته وکړم دا ویډیو را سره تر پایا او وګوري یو ورځ احمد مرده احمد خانز تورغله تر سو خوړی ورته یوسی کلچی احمد خپل مرده خانز په انګړ کې ولید نو ډیر ورختا شو چی دا سینې ټولګیوالې مور ونګوري او خپل ټولګیوالو ته خجالته نشي احمد پمنډا منډا د خپل مور پلوور ورغلو کله چې مور احمد ولید نو خوشالي لورایه خاري ده خو کله چې احمد مور تڼګ دې شون نو سمدلاسه ورته وویل دلته سکوي سله پار راغلې مور یې ورته وویل ګرانه بچیا تا خاړم درته راوړې تر سوټو لورس اوږه پاتنه شي زوی ورته وویل لدی زلارشه زنه غوړم چې دا بد قواردي وګورم او نه غوړم چې ستا دا سیراز ما ټول گیوالو ګوري او زه ټول ته خجاله ته شم کله چې مور د احمد د خبري واوري دي نو سم دلاسه لخونځي څخه ووتله احمد له فراغت څخه ورساد په هنتون ویلو لپاره بل هی ورتلند د په هنتون له فراغت څخه ورس ته یې واده وکړ او دوه ماشومان یې پیدا شو احمد بدل داره دا سینا دا چی په یو سرګڼند مور رانی شو د دي خزه او ماشومان ونګوري سو میشته ورسته احمد ته د مور د مرګ خبر را ورسیده کله چی احمد خپل کلیته د مور مرګ لپاره ولاړ نو د مور مړی خاور تاس پارل شویو احمد ته مور یو لیک پریښیو چی پکی لیکلیو ګرانه احمد جانه زما ګرانه بچیا ته په هیګی کله چې تش په کلنوي نو تا په یو پی حقیق په لستر غل لا سور کړه ز په هغه وخت کې شپګویش کلن نه ځوانه خپل خزوم خو ما د دل لپاره تا په لستر غدار کړه او ځان می دومره بد قوارو بد دو او بدرنګ کړي نن ته هم راته په لیدو شرمېږي زکه چې سبا ورځ ستامغ داسې نشي او او ته د ټول عمر لپاره هم داسې خو کولای پاتشې احمد د دې لیک په لیدو سره ډیر خفه شو او په خپل کړونو باندې ډیر پخیمانه شو خدا په خیمانی بي ګټي و